بچو په خوشاله باندې مړه کې او جانیا په خیر څنګه لخې دا دې لور دغه دا دې دان ته بار دے چلے دی راوستره دلته د شپې په پیران راځي او دا دغه دې پسر پسر دړي دا چې کارو کال تکې نه ا دې مونږ کې لاوزګار نه تان تکې نه چې هغه وزګار شنو بیا به دم کې ښه ځکه نه دې خار کا لالا ا دلبریا الکا دل بریا رشتہ ہوئی دا مودا چٹے میٹے وتر الگا نوم بیا کور پری دی اونم پٹی کے او دارا سکے ابل میاج کی رات ہوئی دا جو روڑو لو لے گا مائی دا تت تت سے وے اسنے وے پکالے جو کھکھلا گلما اوری جی اوری
زو زغل د جوار وړو لګم زارو شرمو ما د دې کلی ذمہدار مې هر بس معمولی خلک ونیو خپل سبق وایه بس ته مورې صبرو و صبرو ګوره مورې دا بیا دې ما سوټ کیسې کوتي وای ښه خیر دې بچي لیوانه نه و صبرو ګي بیا دې ما صندوق کې کوتي وې دسته دې پړتلې ما سغلا نه سره لاله سغلا فکر مقام دے بادشاہ او کته شاهزاد کوي خدوار په خپل ځای ډیر خوي اشرت ځان تیار کړی تاجو که اخبارونه پرېدا ګل جانې او په ما ګرانې نن خو په دې اخبار کې سب بل شان خبر ده اشرت تیار ده څه خبر ان دوا او دوا سوشو تاسو وایي چې شپق ان دې یوې خدي شپق بچی شې دي او ټول د خیره جمع دي او په صحت رو دي ها نو دا خبره ولې په دې خبره دې مینا ماته نشو څه دا تاسو او تو بوتو باندې سره ورا گل جانے تا یو لور راوڑ خان نو سمار تا حال کرے دے پسر کے میں یو وقت تور نشتا او داغش پک بچی شری دی تول جمتی دی او پسیت خری پلیز ریڈی نا وقت کی گیزو چیزو کنا ہاں ز چیزو چیزو را کنا دا حال خو تا کھڑے دے بنجاری م بنجاری اور پر کیوں اخ نہیں تر کر کیوں اخ نہیں چن چنی وا اخ نہیں کا اخ نہیں او اخ نہیں او کنا اخ نہیں نو ما اخ نہیں بنجاری ما بنجاری سکتو کریلا نیم دا چرچره وینی دام راست رشتا او دا ماشومان و دا گوداگه وینی دام راست رشتا چه سد خوخی زروکشا بده ازو سکم سرکوزیا چه کم زیکی گوری نجینه تا با نیخ نیخ سترگی بده کگی وگی نیولی تیت گورا استاد شاگر دا چای ما دا خبر خود ټکو په خود جن کو مخکې بنا کړه دا پر دې خبرې دي دا زموږ خپل پرایوټ خبرې دي نو چې سره پکاري هر سره سره شته الا به خبر شي چې تارو جبې له ورشي دا والا سامان دې کې خوخه چې کوم یو دې پکې خوخه دا څه در سره نشته هر سره سره شته او خیر کنا دا وګوره دا څه دی ها دا انګریزي دنده ساده دا خار خلک چې دینو په دې باندې شوم دې سره کوي دا په سودی بنجاري اوفوت دا زیت خوکا جیب تے خوکا باقی سا کتاب بیا پلوی لاور مان لکی دا کلاو که کنا بنجاری ولو گوتی کرو خایا گوتی دا والا گوتی ها دا گوتی نا دا گوتی دا گوتی ها ها نور گوتی ها ها دیر گوتی دیر گوتی ها دا والا دیر گوتی بنا او جی بی چکن ماما میرا رتا چیزو دای چن بی چن ای جلکا دا سمیلا کلا ری جولا کرده خبر اول لاش کورتا نور کے بتاپوسو کی جسے سوال خا اے نبالغہ تو نہ پوئے گے الکا تو چن کھت قسمت کی خبر لکھتا نہ خیر سرا ور سرا ہے نہ خیر سرا بنجاری طاقت سے کمی دو شو او ویختو میں سپنے دو شو اور نظر میں کمی دو شو او قسمت ڈاؤن فکر مکوا غم مکوا غم خوشی نہ دے ما سر دا کجل مرحم دی ستر کے کلاو کا بسم اللہ بسم اللہ او دے در دا خوبی وی وی اللہ او دا رم بیچیا وی اور ان دیکھلم ما تو بیز نہ داری گی شاباش تی دا جنکو آوازو نہ اور کور کے نہ کور کے در مال ساتھ تی تیری گی تو سا ڈبا ناس تو سا بنجاری ما بنجاری اے بنجاری رپے سے دے کو خواری لوئی بیمار دیر کی مزید خیال ساتھ بھائی نہ سے تھینکس نہ شکریہ نہ مہربانی
بیا بشی خو کلا خیال ساته داسې کتابونه ډېر نایابي ګورې هی کتابونو سره خو به کېږي خو د زړه به څه کو ګیري والا یا غوښتا دې نه زه دومره تل شم چې در پوزې ته راغم هر وخت تا پته لیکي ښایي چې څوک راځي بس وړاندې کوي ورته دا مړه بیا بشي خو به خیر دا تورې زلفې دي په مخ پرې ورې دي دا تورې زلفې دي په مخ پرې ورې دي شیرین بیا کبیا دې شونډې سرې دي شیرین بیا کبیا دې شونډې سرې دي دا تورې زلفې دي په مخ پرې ورې دي دا تورې زلفې دي په مخ پرې ورې دي شیرین بیا کبیا دې شونډې سرې دي شیرین بیا کبیا دې شونډې سرې دي دلوی اختر خوشحالی صدا دلوی اختر خوشحالی صدا دلوی اختر خوشحالی صدا دلوی اختر خوشحالی صدا خوشحالی دادا دو مئن چې یو ځای شینا خوشحالی دادا دو مئن چې یو ځای شینا شیرین بیا کبیا دې شونډې سرې دي شیرین بیا کبیا دې شونډې سرې دي سرگندا مینا پٹ سیزل کبینا اور تو سرگندا مینا پٹ سیزل کبینا شیرین بیا کبیا دے شونڈی سری دے شیرین بیا کبیا دے شونڈی سری دے دہا غزل نتا پو سوکڑا دہا غزل نا تا پو سوکڑا دہا غزل نا تا پو سوکڑا دہا غزل نا تا پو سوکڑا چی پریو زل دمینی اور بل شوے بینا چی پریو زل دمینی اور بل شوے بینا شیرین بیا کبیا دی شنڈی سری دی شیرین بیا کبیا دی شنڈی سری دی دا تورے زلفی دی پا مخوارے ورے دی دا تورے زلفی دی پا مخوارے ورے دی شیرین بیا کبیا دی شنڈی سری دی شیرین بیا کبیا دی شنڈی سری دی یرادیر پندیو کو یو خبره در تکو یو نا دوا غرسترگی ما تا دمرا نزدیکی گا ما خواه ولی پا من که غنی دی تو دا خبره نده تا تا سپین زاما داغ لگی تا داغ آزما پسوله چه کم داغ لگی دلی دل آغی بسه کی گی پسوله داغ لگی دلی دی نتو دی علاج بلی نکه علاج علاج بزا لکوم چه دل برای داکتر جوڑ شی او کنا دل برے با ڈاکٹر جوڑی گیلا اصطبا بیا وعدہ کر اوہو لگ سبر کوا ساڑ خورا گورا وعدہ چی سڑیو گی کنن ادا سے پا پٹو کے پٹ پٹو نینا کئی لگا سنگ چماو تا کو دا خلق بچ سوئی وی تو خوالا دیر خراب سڑے گا تولا دنیا امدا ہوئی چیز خراب سڑے منو مارا چا سر بد کری دیا لکا زخو دا دینا پار آگلیم گل روز خانا چی تال دا فصل آبیانا در کم خو سو خبر کوا ستارور فصل پاک بری خرس کرده زمارور دا زما فصل سره سکار دی هغه به هم ننډک پرې ته خپله بیانه واپس ورکوي هغه ورسره جبه کړې ده د شبرودي جبه زما د اجازت نه بغیر نشي خوځېدی او که چېرې خوځېده نو تا به د هغه د ژوند اخري ورځ وي ولې چې زه د هغه مېړنی ورور یم Yeah!
څنګه کو چې زما فضل دې خرڅ کړ ولا ولا دا دې فضل زمانه نیم ځه بالکل نه دا خوشي خوبونه مو وینا ګری لاس مې برباد مات کم نکا دا ټیک وای چم چم وړي خاصا لالا دا دې دا مطلب نشو دې زما په کې فضل کرم زستا دې کانګم شمروز یا خپل صدر نخ په بار ته مو باسا دا پرینې چې کوم بیان اخستل را بابا تا پس ورکا دا هیڅ چلن شي کېده ما غسر جمع کړی دا جمع کړی دا او دا جمع بدن پرې کوم په کومه چې دا بری سره دا فصل سودا کړی دا نن دې فصل خرڅ کو سبا به دا ټول ځمکه خرڅ کړي دا خو دا ځمکه خرڅ یاده ہے دا جو دا خوشاله دا پر مزه خپل ځان خرڅ کوم نو ته دا څنګه پېږې څه یې په یو لاس ټول په ماسکې یې بیا خوندې پوښ نو خو تاسو څنګه استا مشر رور دے او بیا تد زوان فور رور می ظالمہ ک سالا سو شو بیا بداغی سکی دی تر سو بد دلیا اس کوما دے خدا سی گنی لگا ٹول جیداد مالک زیما او ما ما خپل دکان خپل نوکر گنی خدا پرے دا خبر بیا شی کتی بشی راجی زو اکبر خانہ چ کدو کرے لنے بنجاری بنجاری زان پہ کوڑی دا سی بیا خدا نہ پیجنی نا دا ما تو کایا کنا یو دانا شال راجا اول بے پا طریقہ استعمال مانے جان پھرے نو زر کوا کنا لارا دا اس بسوک راشی نو زمون بسوکی رادشی کنا زمار سنتیس خواہ پیرے زر رکشیا رکی گم یو سات پس رکی گم اول دا تدا شیخیم دا حق شے دے چی ما شم تدا ملاوٹ روم بے پتے شروع کئی دا بزان سر بطور ٹریلہ کی دے او باکی پی چر بدا تدا کورو چلو وی تو رکشی دا خو چوسنی را ہاں وکمکلی وکمکلی دا ته صفات دا لا خو زما پزړه مال دې دونی مو درجنو ارمان نه له ما شومانو خان میشه تا دا صفات دشت کی دلتا غه اشرت به چرته کاکا دا کالج دې اشرت کو چرته په بنگلو کلا بودو کی لټا وا مازګه دې خبر شو ستر مرګه پیسې په کالجونو په مازګه کی لټا وا خالی سرخے زخو سے لیڈی نیم لیڈا ایم لیڈا
پوښوي یو انډرستانډ او مای چیل ان ته لیډیز نه لیډې وا مولا چې دا چاله کې او چته ما د خيږي یس زم بوخاري او ما نه تختي بيماري او تابه خولې څخه لټ ترګاري زګل ټمپرمنټ خراب شوی ده انډرستانډ وا په خزو کې نرا ان ته یو نی نه نه او باندې یو او هی یو مای سویټ ډارلینګ کم اون کم اون استا ګیسټ استا په انتظار کې هلو ریډي هلو وای چل دا زما پلار دی ویری ګوډ دا سو بیکار دی تا جی دا نن دا سبق مرګره دی او ما دې کا سو سر کوزه دی راځي چې زو ډېری زه ای ای ایکسکیوز می سر داسمان راشی اور دزلونو ب جہانو لمب کڑے خوی دا چپے دوخ کو باران راشی وگ میں دپسر پہ وڑے دل داو دوا نسی میں تور زلف لو بولے داو دوا وگ میں دپسر پہ وڑے دل داو دوا نسی میں تور زلف لو بولے داو دوا گن پری خل دل ہر سو کتو رش پوستر گن پری خل دل دیوے دخل مخے بلے دل داو دوا نسیم تور زلف لو بولے داو دوا بگ میں دو پسر لبے بڑے دل داو دوا نسیم تور زلف لو بولے داو دوا داسمان تمامی پتماشاو داستوری داسمان تمامی پتماشاو بیزوان نرم شنده خکولا ول داو دوا نسیم تور زلف لو بولے داو دوا وگمی دا پسر لبی بڑے دل داو دوا نسیم تور زلف لو بولے داو دوا پادب سرنا خطا گلونو نیولی پادب سرنا خطا دو سن پلوش ترنا خطل داو دوا نسیم تور زلف لو بولے داو دوا
وقم ده بسر لبي وڑي دل داو دوا نسيم تور زلخلو ببل داو دوا وقم ده بسر لبي وڑي دل داو دوا نسيم تور زلخلو ببل داو دوا کالج دے کالج جنوں کے خل سبق ہوئے سمدھرے نا سر ماں کو صفا انکار کرو کو مرگرو مجبور تو آو کا نا خیال محمد ستا پا واس خل ورک لے ہونی دی سر ماں کو دا سر را باب مشتا تے مطلب خدا نشو چھتا پڑھائی کے کم وہ سندروں کے زیادہ دلچسپی آخنے سر سبق زما علم دے اور سندر یو فن دل برا تب دخپلوں سے دو انتظاموں کے زده فنکارانو قدر کوم و اسٹل که داس انگامه نشن برداشت کوله سر دیزل مافی را که بیا بداسه نکو هیچ چره نا تا دمرم خیال نوکو چی در سراد جنکو اسٹل ده ما سر ده خبر پورو پورو احساس ده بیا با مای دیر پا ده کالج که مون یوزوه سلور کلا سبق ویلره ننز پا ده کالج که لیکچر آرم او تا بیراز دیر افسوس کوم سکر چی داد پرنسپل صاحب آخری فیصلہ دا تو دیکھ کہ حس گنجائش نشی کر رہے تو تلاش اوکے دل برا دل دخو بتا تا حاغا آرام درازی کم چی پاس چل کے ہو تو بیام دازے تخفل زیو گڑا او زما خوش علیم دارا چی تا خوش علیم اے گیری والا کہ دازے ماک پر نگڑوں سے تو برا منم منم دالی پا ما دا غرم رحسان دے او باتا یہ خبر داتا کو چی دلتا سٹڈی دا پارا دیر خم باہول دے آخو زورو مچی دیر خم باہول دے خو یہ اوڑکی ہونے را بڑم باگشتا آگا سر زمو یہ گوانڈی دے چی دا گانو سا دیر زیاد شوکی دے خو دا بدا قسمتا دا پخوگونو پدے درون کڑے دا چاہ سا وقت گاری ہو رہی نو راشا گتاو دے گے داسی اوری لگتے جی پورا کلی تے ہو رہی وہ خیر دستا کر رہے دبا آواز بخفل اپوئی کم نا گیرے والا نا سندر خو زمان پزر داسی لگی لکا چھے زخم تا سوکتا کور ہو رکی خیر زخو اثر بلا دیم خود تا داسی لگ نازک طبیعت والے نو گزارا بکے ہائے دے اخبر و سندر خو مونگ تر دے زیر اور رسول تر دے خیر دے خو جتا بل خو دے بونزی زکرانا چیر دا ریکار لگا والا یقی گی اس کو پچے کے بعد تا پوس کے پخک کار کے پتہ نہیں چاہ تا پوس کے جواب خوشحالی بچے آلتا آگا خوش آلانے نو مونگا چا خوش آلا شو گیا وہ شوئے کنا بچے دیر خکور دے اللہ پہ خپل فضل کرے دے نور قسمت دا آگے خپل دے نو ہم دقا خو چل لے گنا چی تاسو دخل کو کورونا او جیدادونا گو رے او دا سوچنا کوئی چالک سنگ دے لوفر دے بدماش دے غنڈا دے آوار دے کس دے بچے گلزادہ دیر نیک او منگزارا لک دے او زی دیر خپے جنم خواست ینے چی بس ماں دا ٹولی خبر خیال کرے دے تو بے غم ہے بس ہو چی بیات سنگ ستا خواہ دا کنا نوم دا سیو کا ستا لور دا تے دیر خپ ہوئے گی دا کور کار دے تے سنبھالو لشی منگا خود بار خلق ہوئی دا پٹو تپوس رانا کوا دا نور کاروبار تپوس رانا کوا وہ زماغ موسم دا خنزیر بچی تاو سا پورے پائے رہا نور اوبرو رو بس تنن دمر خپولی ولی بیا تا مور سوی دیس نا لالا زه خو خپنیم خپا که گم مخوری دا هر سه زمان پا دی کسبت بکلی دی ولی چه منگا میره نیو ولی بیا سی چل دی درور غوگونه داکه موری دا جزا بزا ما سو غوگونه دی بچه تاجو زوان شوا او خلق زیر ازی ستا سنگ سالا دا ام دا سوچ خزم کون پا دیکلی که دا اکبری او دنبری نرد بلا خکورنه نخکاری کما جوارگا
او بدماشان چنیش پپا کوری نه ورس پکوری کزا ما منی نمیرو لری خور ورکا د خیره پینزه بچین دی او مالدارم دی او خبر خدار کی خزه مړه شوی او بچو سر به د خور ظلم لگی دی خبر خوشالی چپ شمر چپ شا تینی دا زړه باندې پک بچوی آخر میرا نه کنا چې زما خور دی هغه بوډا کتلی دی تا جو په زید نن خپل لورې نن به په ټول پیښور کې الک نه خوښې دي دومره واوره تا جو نه علاوه په دې دنیا کې زما هیڅوک هم نشته او دا تا جو واده به زه پخپله وم میگی خونه دین خطی خان بریان دی
زیان ندی دمزه خاپیره دی خاپیره رستو گورا خاپی لگ دی خا تاتی او خان دا گورا وطن مو اخولا تو تاسو دا جنبو دا گڑا مڈا گورا انو دا شرم خبر دا کم سے کم گوشر میرے دا دمون خوین دی مین دی دی خودی ری پتن دروا چم چھے دا خپلو خوین دو مین دو گڑا گورا شرمی گنے لا نتی خان دا غل دی چھے دمونگا گڑا پٹ کرے وا خا نا گڑا تا پٹ کرے دا یو دې خلاق کړی دا نو بیا د پاسه په خبرې جوړې خپلې مې قسمې خان که ما ستا ګډه خو څنګه که ما ستا چرګ هم په سترګو لیدلی ولې چې تا ټوله دنیا پېژنې نو کم سې کم تاسو له شرم راتله په کار دي چې د کري جنګې دي دا هم خبرې زده کړې نه خلاصو سبق نہ وای سبق نہ وے نہ سبق ہے خربت نہ لے اغم تے دمرا تکڑا نہیں بابو گیرت بگے کپالش بگے اخر دیکھا سمے دے بار قوم سکھ کول واری گنا گورا گیری والا کرامان تنگ نو سفارا تو جے دے کور باوز بھائی زما دا مطلب نہ دے زما مطلب دا ہے تے دعوے ولی خراب ہے دعوے خو بیا بیا نہ رازی زاغا کالش تے نظم نظم ہلو مسٹر شاہ ہلو کمال سلام جی پوری اشرت ما ته وګوره کله چې دا کوم اور لګولی دی که نه دا به هم ته پخپله مړ کې ما خو په ډېر وس وکړو خو زما د وس کار نه ما بیا را خپل سر کټوئ کړو کم دی اور ما ته خو نه ښکاري د دې اوره به ته څه خبر شي مکان ته ګرمۍ چېرته چې اور بګېږي دلبره مېلمنو سره څوک دا سلوک نه کوي پروینه د مېلمستیا عزیزي موارې وایي یخ سکي ګرم سکي توره د کاوې کشنه د پیو بس چیس کړو خامخا تندے مات کرو نبل سوکھو اس وای ستا څه خدمت وکړو څه ټانګوان ناشپاته څه اشاړي څه فرمانه وغیرہ دیتا ګوري خدمت زما کوي هاي او دی وشتم پورته دی نکړما خلک وشتلې مرغې زر پورته کوي نا کمبختې ولې تو لګې دې شو هاي مونږ خو ډېر په خوانه لګې دې تاجو
په کوم ځای؟ خاص په دې ځای باندې بالکل سورې شوی دی. دروغ جنا خو بتای لالا دا څه کې؟ او دا ځا ځا کوم چې ټول دنیا کې خدا ته دلته څه کې؟ نو خسا ګلران څه په دلته څه کې؟ زه زه وبخور کوم وبخور خو شه کنه باندې فطر ته ولاړ شي مورته بچو یانه دې شیطان ته کې کنه خو خیر زما دې بیا را دا دا وخت به دې باسم کې شیطان دې وکړه خو شه کنه څه بابا څه بابا چې لالا په څا غرما پټولا مور کولې آی شابته خوې دې عمر لیکا خدا استاد دواړه نه کوي ښا دا خبر کې دی ها مور هغه ځان تیار کړی دا مونږ چیرې وته نو بیا م بچي څه خو وای کنه نور خو څه په کور باندې خونه کې نه نو بس دا اوس تا خو خره چې څنګه ته کې بس مونږ ته منظور ده او دومره سوچو کې دلته دلبروم نشته په کالج کې او د کور ما ته ګوره چې کوم ته نو هغه ملاره ده پوره پس پله پوي کې چې کې د فخر نسبر دی میاشتې دا یې توار نه ټا بکیدو بس څنګه چې تاسو خوخه ټوله ورځ د خدای تعالی دې کس برګ دا او سفر دا او کار او چې دا زما لگا پټی کې لکارو کوم ها ٹھیک ده خو دل برته چې هم خبرو بس دل برته اوس هغه سالو لګا ما هغه سالو ته اوس کورین دی راغله خبره اول یو بولم پیان دی هغه په پټه غزان پوي کوم ته صحیح امتحان د محبت امتحان دل بر خدای راته چې پاس کې دونه پاس څه خیال دی سمې چې ضرور خوخه په دې خبرو خو ته پويږي نه شر زهر کار ضرور پر ځاکو او یو کار په خپل کو سکه واته لالا لالا چې تر وانشي او کیتا نزیاد الله خان واده دي رښتیا ته به مکبدی کر لاړ شي لالا مور خو وی چې هیڅ رز موږ غم خادي نشتا مور پیدا دا غي د چا غم خادي سره سره خو ته ضرور لاړ شي پرو باندې ورو شاله شي بشرت دې ډانس کې نه نه اول بتر ډانس کې اول چې دې کور کې مخ کې ستاز کماو نو څه چل خو نه دي تاري جنا کو جنگ راغه خا صبر زبوس لاړ شي تاجو چرته دې مرګري چوکي واز نه پری دي صبرو جاري ولي څوک چې د خپل کور نه ځي نو هغه ځاړې نه څه کوي پرېږده چې دا نن خو ځاړې صبرو جانم لکه څنګه چې ته ځاړې داسې زموږ زړونه هم ځاړې خو څه وکړو دا د دنیا لار ده خفه کېږه مه خورې ته به له دې کوره وځې خو زموږ د زړونو نه به ونه وځې لالا اکبره بچې ته دلته کې د مېلمنو په وټا باندې قاضي وکاله زر راځه ډېره ښه ده وخت نا وخت به کېږي مورې ما سره خو تاجو نه زیات غم د شمروزی دی هغه دراله په خپله ته پوښ وکړه تاجو پر زما دشمن دی او زما دشمن کا ته څنګه راړې چپلې دا ترم خرڅول کې زه د لالا په اجازه ته نه ته کور مشر زم کستا لالا اغم زما مشر دلالا ستا مشر زم اغا پا ده کور کیسی اختیار نشتا اغا زما یا مزدور ده بس چه ده زما خرور ده کنا دارور زما دشمن ده زما رور ده اغا زما دشمن ده دشمن ده دشمن ده او ده ده زما ده دشمن خواه دارور زما دشمن پا کور کلی پیدم اوزا زما ده کورا لالا اوزا اوزا مالک از دنیا د قسمت نو کلمہ بورے فریاد زخمی زلونو سره غنچه را تور شوی دی سوزیگم دا جہان کا جہنم دین پوئیگم
سپیڑے سپیڑے ور کبھی خیار غاغا چپر دخ پل کی کم اکل خپل پردی کبھی کبھی جڑا رازی خورے در پدر پدر ٹکر خوری رو رولی مینا کمینا دے تبائی چیو دبل دپار زان کزان قربان بی غزل کزل تپوس پکار دے چپسرا ڈولے کیوخ کے کوخ کے پمغزی بنجاری بو بنجاری ٹرٹر کیوں آ رہا ہے پر پر کیوں آ رہا ہے بانی چکو آ رہا ہے پہلوان والے دوانوال پہلوان والے یہ تانوال والے سلورنوال والے دا خوراک نزتا تو وزیر خوراک کرشم چی تا مانا دا خوراک پا معاملہ کی دا خوراک تا پوسکو زمان خود لوی دکان نا دا کشر دکان اس جوڑ شو پس وجہ پا دی وجہ چیز بچانگو سر زیاد خبری اتری نکوم ولی چی زمان کار دی جینکو کتل مور سر او بطلا اوڑکی خبا چی زبا چی اس خپل مور سر خواگی خواگی خوبی نوکا او بیا مشران سر ٹوکا ٹکالا مکو زبا چی زبا شابہ شابہ شبی کم سنے نادان ظالمہ ٹوکر لگ جائے گا ما دی وڑو کی تم دگا خبر کولا چی یہ سرکوزی و مشرانو سر ڈیرے کرتے پرتے مکو تو خودے پایو خبر نپی دی ما ورتی زمان جینا کیا خوخی لوس پتاسو ما تا داو آئی چی زمان تاسو سرا او ستاسو ما سرا سلین دین دے او سکار مار دے دا جو خوری ستاسو بستر بکو خوخی آخر چل سدی زگل ریز خان لالا کورا او اس سلم بنجاری تو کور ہوئیس تھی ولی میرے نئے خورا مکا نا کسا کوم نو نو بیا سوشو کہ گل روستا میرا نئے دے نو ماخ پل سکاو گڑا خوش ہم روز خان چرتا دے آغا پا وکیل وعدہ لطلے دے نو بیا زمان کور خپل کور گا سنگا چی شمروز خان ستار اور دے دا سیزم ستار اور دے رازم حضر خرد رازم بنجاری یو حقیقت خدا زیاد غصہ کی دولا مخ کے کم اس کم دمرا سوچ ضرور رکا چی دا تاجو غریبی بس کی گی دا و بیا کتیشی بنجاری اول خدا آغا اخکو بدل والم کم چی زما دا خور دا ستر گلو توی شوی دی او گلی زما خور دا کور ویستی دا او گلی با دی دنیا دا دور کم گلی آ شمروزیا سشو گلی زما دا دو پت تجی گلی دا پر نیو بسی کرسی ولی بجی سے چل گئی ادا نما جوڑے گا میرے نور تاسو زما معصومه خور د کوره وایسته او تا ته ځکه څه نشم ویلی چې نوم دې مور دی خو دومره تا چې ګولۍ د چېرته پټ کړی دی زه د خپل خور د اوښکو چې دونه مخکې ستا د زوی ورې دوی غواړم دا څه دی مونږ کله هغه کوره شړلې هغه خو پخپله تللې ده زه تا هم ښه پېژنم او ستا هغه زوی یم دومره م سوچ ونه کړو تاسو ظالمانو چې تاسو په هغه باندې رنګ رنګ ظلمونه وکړل او هغې ستاسو عزت دپاره یو سکل لونه غوندې سترګې ټیټې ونیولې خو دومره راته ووایه چې د هغې قصور څه دی د هغې قصور دا دی
چا میرا نه دا خدای خبر تاسو کوم کل خلق میرنی ولی پردی کا ہے پر اوسه ز گلی میرنی رور گړل او جن نه پس زب گلی زما میرنی رور دی او د میرنی رور انجام مو ګورې دنیا بلوزه چدلې ما ته پته نه چلې خدای خبر دې چې دتلې خر چم دې به پری ندم او جوړې کلاسا بلوزه چدلې چې ته بهر کې دې ترې څه خبرم چې ته دلې دې خر چې راشي وو ته بوې نور برانه پدې زمکه نه ګرځي ولا تشو گلی تبا زما دا پلے سوال جواب کے سنگے زما خور دا کور وشتے دا او در پا در گرزی ام دا شانتی بطرام زبا خور دا خور دا خور بیا میں نظر آوڑی دی ہو بیا میں نظر آوڑی دی میں فل پساد پارا واخلا زلف واخلا بد زلف و خریدارا پارا واخلا زلف واخلا ود زلفو خریدارا
گلیا اور دشمن کور کے ساتھ تل نادانی دا ہم دا خوب پریشانی دا افضلہ خوزدہ غوارم چھ مار مرشی او امسام بچی تا زمازی مدا خودی دا پارا با دولت لگی تا زمازی مدا ویا دشم روزی دا سر برکوا دا چیلی سر پاو باندی دونی می روپائی او دا غوا میخی پاو کم سلورنی می روپائی او غرکی نہیں زریا اسے بوس مباداوا ہاں نوائی افضل خانہ خفر کوا خو گل روز خانہ گرانے سرا سرا منگو ہم رٹنو چا تڑی دی پوشو دیر خپوشو تا کار با دیر احتیاط کے پوشوی دیر غم مکوا دا پیسو غم کوا دا پیسو تا فکر مکوا بیگالا بھائی ذرا ٹول رقم در رسائی ٹول رقم در رسائی آتا گلی دوست استا دشمن ماستا پسر گلی پیسے رشتی اور نن بدا پیسے ستا پر کفن لگی زیو غریب بنجاری وز وستاد سکرور نہ زیادی زد کو بنجاری رو رہا وز خطا ہوں مخبل سکرور نہ کم نہ گڑ راجو لالا تو دا تو دمرا پریشان ہے والے لالا مامل ہو بتا جو دا دے سوکو لالا دا دے سوکو دا مات مونے قتل لالا دا مات مونے قتل دا جو دا ہر سرطہ بانو بتا جو پتہ فیصلوں کا یو خور دیوخ کی توی شوی نو با کم بغیر تروری چا پا کلار ناس دی قسم میستا دا خور لیا پا دی مقدس رشتی چا تر سو مک بولے لہت تنی کس کنی نزو سو با کلار کیننا کلار با کیننا خوز منا تاجو خور سکی گی سو با تاجو زال سر بوزم تاجو زما خور دا دا با تاسر چا تا در پا در کرزی دا تاسر نشک لی مستا احسان باندن بنجاری تک کمزوری اور دشمنان ضرور دی وہ بخبل خورل تبوزم گلے کو گلے دے بعد مشورت لے چیز پورے گلی سر پسے دے لالا تاسے دل کا چرتر آواز سما رخبل پورو گناہ پورے اور زمان رات دو انتظار کوا انتظار ہو دل کا پشم روزگارہ تھا اب پدی وقت خیر خودے راہی دنگا دنگا سے شمروزا بچے خیر خودے خیر چطر دی گولیم کور نہ پریدی ازو ترا کلے پریدم تا گولی تا کلے پریدی دا والے آگا ما تا سڑی کینو نی خوما ملکو ززم اور تاجو بتا سری اخی تو پدے وزے چرتا چرتا چی قسمت بوتلا دا سوے شمروزا
تدې پیونو خود سره خانشته بچي هم په دې خیال خو مې ترو دلته راوستی ده او تر هغې به لا تاسو سره زما امانت دی تر څو چې ما ګولې د چنجو خوراک کړی دی لالا بنجاري ما بنجاري څه کدو کرلا نه یم خو تاسو ته پکار څه دي خان یا لکه موږ ته شان روسان پکار دی ها ها ودرېږه لټومې یاره جی زمونږ د کلي دا جینکه دومره مستې دي په دې سامان کښې راله دومره لټې لغتې ولې چې ټول سامان راله خراب څه ګډې وډې ودرېږه جي یو منټ لټوم بجي لټوم لټوم لږ ساړه خورئ ساړه خورئ لټوم لټوم خو تاسو څه یادول شمروز خان پکار دی شمروز خان سکون خو نه شمروز خان خا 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 نو مخکې به م ویلي وو که نه جي زما په مازغو کښې خو بوس دي که نه خسه مړي دې وخت کښې به هغه تورو غرونو کښې دي چې خدای دې وبخي نه رښتیا خدای دې لري تورو غرونو کښې او جي خو په دې ګرمۍ کښې څښا ګرمۍ کښې به هغه د چا دادا راونیسي زما خو مشوره دا ده جي چې د دې خبرې تصدیق به تاسو د ګلروز خان نه کوي ګلروز خان او جي ٹھیک دا جی ٹھیک دا جی ٹھیک دا ٹھیک دا بالکل ٹھیک دا جی بالکل ٹھیک دا بالکل سو کے تو رکو لا رہے ہو مسافر بیا خو ټیک خپل منزل ته رارسېدلې خدا راته ووایه ځوانه چې کومو روانو دې ودانې پاتې کړې هېڅوک هم دا نه غواړي چې آبادي پرېږدي او په غرونو سر شي چې آرام پرېږدي او تکلیفونو ته غاړه کېږدي چې خوبونه پرېږدي او شوګرې خپلې کړي ځوانه که د بزدلۍ یا د بېغیرتۍ نه پس دلته راتښتېدلې هم په دغه خپو واپس لاړ شه او که د نن غیرت او پښتو د لاسه یې دا غرونه په قسمت شوي نو دا خپل ځای وګڼه او ما خپل رور رور د رور نوم راته مه اخله د رور ټکې را مې دومره بدې لګي لکه د ګلې ګلې دا لاله کوم ځناور نوم دی داسې ځناور په شکل زمري او په عمل په عمل ګیدړ دی عجیبه ځناور دی او همدغه ځناور زما مېرنی رور دی دا هم جوړ د مېرني رور سپېړو والی دی جانس خانه د ده د آرام پوره پوره خیال وساتئ ډېره ښه راځه ځوانه بس هسې واه وای هسې پرون دې راته نوي نه کتل پیاله رانه ماته شو لیونۍ هغه خو ستا د خپلو لاسو غلطي وه خو خیر زه درته څه نه وایم ولې چې ته زمونږ مېلمنه زه اوس مېلمنه نه یم کوربه نه یم کوربه نه کېنه ته کوربه نه به هله جوړېږي چې په سره ډولۍ کښې دلته راشې شپنا زو پادارا شا جنانا پالا پخندارا شا را شپنا زو پادارا شا جنانا پالا پخندارا شا دی بلی تھی دیوی ددی دن رات دی بلی تھی دیوی ددی دن رات دی بلی تھی دیوی ددی دن رات دی بلی تھی دیوی ددی دن رنا رنا شولا ہر پارا شا جلالا پالا پخندارا شا راش پنا زو پادارا شا جلالا پالا پخندارا شا Thank you.
ಶಿ ಪೂರಿ ಪದ್ಮಿ ಆರಾಶ ಚಲಾನ ಪಾಲ ಪಕುಂಡಾರಾಶ ರಾಶ ಪನಾದ ಪಾದಾರಾಶ ಚಲಾನ ಪಾಲ ಪಕುಂಡಾರಾಶ ರಾಜು ತುಮ ಖುದ ಅರ್ಮಾನು ಜಿಮಂಗ ದ್ವಾ ಮೇಶಾದ ಪಾರ ಯೋಜೇಶ ಉತ್ತೈಸ್ತ ಉಸ್ತ ತ್ರಪಕಿ ವಹಿ ಮಂಗ್ತಾರು ಗೋರಿ ಉಸ್ ಗುಲಕರ ನಿರ್ದೇಶ ಕನ ರಾಜು ಲಾಲಾ ಮಾ ಪುರಿ ಸಾನು ಮಗ ನಾ ಹು ಯೋ ಗುಲೇ ವಲ್ಲಾ ಚಿದಾ ಸಲ್ ಗುಲ್ಯಾನ್ ರಾಶಿ ಚಿರಾನೆ ತಾಜು ಗುಲ್ಸಿ ಯಾರ್ ಮಾಸಿ ಖೂಬ್ಲಿ ದಲೋ ಯಾರ್ یرا خان لاس ما چې غاړې لري زما لاسونه بس د هغې غاړې نه ورځي چا کار چې زما خور ده خان تاسو عزت زموږ عزت دی او ستاسو د خور اکبري کرې سره دل زموږ ډېره بې عزتي ده تاجو که زما مېرانۍ خور ده نو څو شو زما عزت خدای که نه د خپل عزت حفاظت کولو باندې زه پخپله ډېر ښه پوهېږم تاجو بس هغې کره ډېر سات نه ایسارېږي خو شمروزی چې خپل امانت په تور کور کې پریښې ده شمروزی خبرې هغه سره ختمې شوې هغه لاړه د تور غرونو پناه شوه تاجو زما خور ده زما عزت دی هغه به زه هم نن د اکبري د کور نه راولم د ملنګۍ کچکول په غاړه ګرځوما ګلې وخت دی مازیګر دی دیدنونه ټولوما تړې لالا نن ډېر خوشحالې یار دلبریا یو خبره درته کوم یا تا دول لکه او دا تول لکه نو مالې څوک کی زما خو فکر را اړو چا سره شته نه یار دل بریا مو ستا سره ډیره مینه کوي ته زما سره چکر چلاو کنه نو بیا بس تا لا دوم شي ظالمه یا لالا وا د خو بده شو کنه شمروزی په چکر پوي نو کی شمروزی خو موږ په اجیبه چکر کې چولیو مخکې به مو سره غب شر لګولو او اوس سره د مور دی راړو ته لې نشي یار جو زما خور دا سخت پل غیرت سر سر بوتر غوالا آه راستا غیرت چر تو بے غیرت ها چه تا تاجو دا کورا پا دکو بانی ویستا او هاگا راستا غیرت چر تو چه تا دا شمروزی را سر سودا دولا تا زمونگ دا کورا نه خبری دی تس زمونگ پلار نه تاجو زما خور دا اتمان زما خور نشی مانی کولی آم میرانی خورا تا گولیا ستا سغن دلو فرانو میرانی کل ندی اپل کری تاجو زما سره د شمروزی امانت دی د شمروزی خبره هغه سره ختم شوې تاجو ما نه څوک دشمنی کوله لالا دې ګنی څوم بندونه دي دا به ډېر ستو شماري نو بیا ته تاجو بوتل غواړي ها نو بیا ته دې د پاره زما یو شرط دی څه شرط زما د مټو طاقتونه ته معلوم دی ګولیا او ته زما د دې ماشوم ورور نه په زور بوځه که ته یې خمبیره کوې او که ډېرې خمبیره کړو ما ته هېڅ اعتراض نشته ما ته منظور ده زه ورځه بچو چېرته بې عزته هم نه کوې ولې چې ټول عمر هم په عزت باندې ویستلی دی په دې سپوغس سپوغس کې یو څلور پنځه نه کوه شوټ ظالم زامن خپلو کې تومره مینه ده چې د چا پلار به لري کی خو خان تاسو دا ولې هیروئ چې دوه خپل کې ورینه ورونه دي
چی آغا وقت دل باری تا دیده خبر پتو لگی نو آغا پا افضل پی نفرت پیدا شی شاب باش چچنا ای خو چچ خو کلا کلا دیر دا مطلب خبرو کی ستا دا خبر زما پسلو لگی دا نفرت اس دل باری تا دیده خبر دیر سر پتا لگی دل پکار دی او پخیر دلبرخان نیکا پخیرنو پخیرنو دلبرخانا پخیر مام ستال آره تا قتل رادا کینا دوناستینا نیم را بلی لارتو چی سوی پارا گراو دا خبر خوزمونگ دا طول عمر خبری دلبرخانا نن ماتا دا پارا دوڑای انتظام کرے دی علاقا چوپا نا وشی سر دوڑای آبا سا دلبرخان لا دلبرخان کاغا تاسو سو بفری بینده کدو تماتر او که کافان چرگان غلشا برکشا خجی زر دوره را باسا زروره که خونه کنه تا مطلب خبره کوا تا تا خپتا دا گل روزخانه چیزه در رو نبغیر روطه نخوام خانو بیا غوگون پرانیزا خپ غار وارا یو گرنه ستا دا بینو تکی دا ستا دا مرگ نپس غیستا پا طول جداد کبزه کول غاری سپوشوی کما کورنه دا غوی نمخ که بزده غیوی نوز کم نو بیا آورا دا غستا میرا مور غستا میرا نیرو رکبر ده گولیا تم رو لوی کنزل تا زما مور و روح تا میرا نیوان زما تا جونده پینه دما نا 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 تم را غوصا لگه سلاخ را دل برخانه که زما پا جبه دی یقین نشتا نو ده کلی دی خلکو نو تپوسو که او که بیادی هم باور آنه خی نو ورش اخ پلی مور را تپوسو که آقا خبرت دروغ نوی گولیا که دا خبر دروغ خطا نو بغیر مرگا با دی پرینه دم ہاں بچے راتا نن دومره خفه ولې زه ستا نه یو خبرې تپوس کول غواړم خو که دا دروغ وي نو چې مه فکر کې وایه بچی وایه د څه خبره تپوس کول غواړې مورې زه رښتیا ستا مهرنیز ویم نه نه بچی نه دا به تاته چا دروغ ویلي وي یو سړی دروغ ویلی شي مورې ټول کلی دروغ نشي ویلی دا ما ته رښتیا لونه وي زه به دنه چېرته ډېر لرې لاړ شم چرته بځې بچی چرته چې زما خپله مور تللې ده مور خو ستا بچی ډېره لرې تللې ده نن نه څه موده مخکې ستا د پلار کور کې اولاد نه کېدو هر وخت سوچون نه اسمې جوړېږي دا سوچونه به دې عمر وخوري چونه ویل نه کوم ګل افروزې ما له خدای پاک هر څه را کړي دي ولې د اولاد غونته خوږ نعمت نه دی را کړی ته په خپله سوچ وکړه چې زه مړ شم نو زما نامه به څوک اخلي داسې خبرې مه کوه دا د خدای کارونه دي زما منه او بل واده وکړه ګل افروزې نهه کاله وشو چې ما د بل واده نوم واناغستو ځکه چې ته ما په ډېره مینه باندې کړې وې که بیا د بل واده نوم واغستو نو تا نه به هم خفه شم که خفه کېږې که خوشحالېږې که ته ما سره مینه کوې نو بل واده به ضرور کوې ګل افروزې ته بل واده وکړه زه به خدمت کوم ګل افروزې ته څومره ښه یې ګلبرو تا نه زما مخکې هم یو ښځه ده چې د هغې ټول عمر په هور کې تېرېږي که ته ما نه د خاوند مینه غواړې نو ګل افروزه به لکه د خور په شان ګڼې ګل ماما زیر مې در باندې مبارکه شه چې خدای زوی در کړې پکې نه ستا ما ستا مبارکه شه ستا مبارکه شه ستا مبارکه شه واړه بچو نسل پاس ستا نام په دې باندې خوښه وکړه او هغه دې پټه پټه نه دی هغه هم ستا نام شو ها Thank you.
خبر پیدا شو نو پلار د خوشحالۍ نه په جامو کې نه ځایېدو خدای تعالی سره دې سکمې نشته څو ورځې پسه بله ښځه د امید نه شوه او چې په کومه ورځ ته پیدا شوې نو خوشحال لپاره ما په ځان باندې غمونه تیر کړل خپل بچی ته ما یې وجه غاړه کړه او تا ته مې د کتابونو بسته په غاړه کړه دا هر څه ما څخه کول چې تا ته د دې خبرې احساس ونه شي چې زه ستا مېره مور یم بچی ما ته بس دومره ووایا چې تا زما مینه کې کم کمی محسوس کړو چې تې په دې خبره نن مجبور کړې چې زه ستا مېره مور یم مورې ما معاف کړه مورې ما دې خو نو بیا داسې خبره وایې دانا ته مې معاف کړه که ته مېره نه روړې خو سکن را ته ګران دل بریا په دې کې ستا هېڅ قصور نشته زه خپل دشمن ډېر ښه پېژنم دا ټول شیطانې د ګولي دی او د ګولي سره به زه ګورم راغ بریا السلام علیکم دادا اور اونګې شو شروع دی اوس په دې مې شو شروع کیږي بغیر دې دوه ګرځې دوه مې زارش نشوا اخر د سپینګل د پلیرا ته پتا ولګیرا چې خان په نوې حویلې کې دی بالکل ټیک وره ده اورې ګر روپر او ما نه شراب وکړه نن د لار څنګه غلط ا دلبرې نه ده دلبرې ها ها تاسو ته جړه پراره ولې چې اخر میرا نه رور دې کړه میرے نے چہرے خپل نکیگی اکبر خان کاکا زما خیال دی کہ ڈاکٹر بند ہوگا سوپم آو بلار شاہ در زخمون دا پارا پٹھے رہا ہوں سا تھینکیو رکھا بھائی مت خدی تا او سا پورے دا انگریزان اس تم سے پاتے شویر زما خیال لے واہ واہ دیر خا دیر خا تا خو دې ډېر لوی کار وکړو چې هغه دې ښه پیدا تا کړو که میرا نه رول ډېر هم وګي که نه هغه هغه بیا هم دشمن وي په پښتو خپل دشمن چرې هم په کلاره نه پرېږدي ګوریا هلکه راور دې ولې بند کړو چېرته ما ته خو دې اوبه نه دي خړې کړي په دې خړو بو کې یو ړوند مه دی چې دا ټول تلاوې راته ګنده کړې دي او نن به دا هغه ړوند مه د دې مرکوټه نیسم ختم شو ګوډیا او یاد ساته که پیارې ته شیطانی وکړه نو دا یولس ګولې به دې ځای مکول وباسم داری منم داری پټی دا خپل روز بلې یو سم منم پټی وکړه د دلبرې پرېرا دوی مشو ختم شو او دا پټه دې د نیک په زخمونو باندې وتړه او خبره واوره زمونږ پټي ته ولاړ شي او دا هغه ځای به یو وچه لوټه راوړې او په نغري کې به یې ګرمه کړې او ټوله شپه به دې د نیک د کورونه وکړې پوه شوې حکیم کې یم دا وایې چې زمونږ نیک څه دي بابا
خبره دا خوري چې دلبر څنګه زما زوی دی نو هغه ستا زوی دی
بس تو ولا بخبل جولای کې زی اور کا خان دا خبره ده او بس نور خبره بنه کې او دا خواګه مې روړې نه بس خپل خواګه او خره چې ما ډېر خواګې نه از خوې راځي جولای خو ډېر وای دا خو چې تا ته ومه نو خبره تا ومه لا زما مثال خدا غا لا علاج مریض دی چې کوم ځای طبيب ویني نو ورته لاس وخی ګلای خلوې له بدمعشان پتنګړې راځي کم کار چې د ګلو په ډزاونه شي هغه د ګورګانو په شرنګا پکار دی نو بیا دا کار جنې ناغشتل بکار دی خانجی جنې او خان ایت شو الاندې کې نام الله خان زامنو سنتونه دي الماس او نجما غل روان دي خانجی ډېر دا بین ماستی کوي بیا خو کار شو تکنه الماس بیا خو بدانو ملته وسو دستر کو آیا شیبا موشی ها دزرار مانونو با هم پورشی قربان پدی محفل کے میں یاران رغل دینا وہاں پیرونا وہاں پیرونا قربان پدی محفل کے میں یاران رغل دینا وہاں پیرونا حسد زده دوار رو پا مزگه
منی غواړم هیڅ غم مکوه سما د زلف دام کې چې څوک یو ځل راګیر شي نو بیا دې ځان او جهان دواړه هېر شي زه هم تا غواړم الماس زما په زړه پر شنه اور باندې مړ شي چې د هغې په کور د بېتې فکر اور ولګي پوه شوم ته اور هم لګول غواړې او خپل لامن هم بچ ساتل غواړې ته سړی لور ایله دې زما د زړه خبر وکړه رونا خودی میں رہنی پخپلو کے دمینے پر دا سے رشتہ کی تلنے دی پر دا سے رشتہ کی تلنے دی لکہ کنداخ آش پیلے زم و دام دا زرونو سر لو بدلی ام گل روز خانا ما تا دا زرونو یوزل کول او بیلول سلو یا خبرانا دا خودی دا پارا تا وقت او دیر دولت ضرورت دی دولت؟ دولت فکر مکو الماس بابا زاغ تار روڑا تا پا گوتا کم بس آغا مخامخ چی یوی کئی آغا دک بری میرا نیر اور دل برے دے الماس اس دستا کر دے چی آغا پخپل جال کی پورا پورا را گیر کی تو اس خلاص اسا تا سما کر دے سبستا دی کامیابی انتظار کو ما لگا دی ماریا سر مشی اینو با خلالا خیر دے سر اقبل بودر با او دا چکا روکا بوتا بلار سے دا سر دیرو آگا اکبر خان نرے آگا بھیسکو پیچم شروع کرے دے آسی ان پا زوانے کی بڑا شاہ گلکا آگا دا پروسکنے دا بوسو پیسی دے آگے رانتا ہوں سپور اندرا سولی آبا راوڑی آگا با تیواخ لے خواہ دور دا دا کل با سنبھالے گا آو دا با سنبھالے گا کل با سوک بدماشانو دخو خشو چی تر آغی گنی دی بدماشان ما سر سکول تو سوک او دل تشکی زه ده خار نراغلیم او ده گولی نلی حویلی تا بزم خواه رازه چو درسون اسی نداره بیا تنگی رازه رازه بار ولی ادره ده بس زبوس لارشم کنا وقت شنو مور و رور باتا غصه شی چای اس کا بیا بلار شی او میرا نیتا چا سبر وا گئی جنه کتم میل منانو نگا جبا منان پر گلیوا او سلل تنشی می سارے لے ما خواسی ٹو کی کولی او تو خپ شوی خیر دی کچا اینا اس کی خوش شربت اس کا کی نا اخو ما ډیر وختي را لګلې ده ها مرګور سره په لوبشي بچي را بشي اوسه هغه وس ته ماشوم نه چلو به کوي موره ضرور څه چل دے سل زلمه مې طويل چاله خار تلاش ځان نه سنو کړو ګوره او خدای خبر دا کله ډیر وخت نه چې اوس بچر Thank you.
خیر دیو بخرم چی دلبر راشی تا جو تا تا پتر چی ما ڈوڑے بغیر دلبر نہیں چرین دا پڑ دی خیر دی یو نوڑا اخرز ما زڑا دا پارا یو ظلمے تاوی تا جو چی نشم پھڑے نشم پھڑے نشم پھڑے خدای خبر چی دلبر دمرا نا وقتا والے کو آخو چرین دمرا نا وقتا ندرا خل خیر را بشی لادے رش پک پرتا دا تلا شو دا شو زا بارا بچے ستا خوشتر کس نے دی بیگا دے خوب نہیں کرے تا خروٹا نہیں دے کھڑنے خوب خندا اور اٹھے دے روز لکار دے مورے چے خوش کا کنا سنگ اس کا تر چوپ پر چما دل بھر دے لٹولے تو ما دی نوڑے حرام ہے اور بدلا شی بچے فکر مکا ہا اے دل بھرا وہ نہ مورے چھ خوب اخ تو ماش بدل تو کا میں خود ڈر زیادتی ہوشو مور رو رو میں پریشان کینا چاہی خوز سکا نا نا چاہی خوز رو رو نا بگای نسکا اوف اوخا کینا دا شربت اسکا کینا دل برا خدای خبر چی پا یوش باکی پا مس سجادو کو خدا رور ندیاری گم پریدر رور آگو سر وقتیشی دل برا نو بیا لازو کا چی ما با یو وازی نپریدے های تا بسنگ یو وازی پریدو لیمانے زانم سو کی وازی پریدو دیشی تا با ما طول دنیا پرید خوید د ګلروز خان د جان نه بچ کېدل ډېره ګرانه خبره ده دلبرې زما په موټه کې دی خان دلبرې تعلیم یافته دی او تعلیم یافته بې لارې کول ډېر ګران دی هسې نه چېنانندی سپین ګله دلبرې اوس داسې ځای ته رسېدلی چې د هغه واپس راتل ډېره مشکله خبره ده اوس به هر سړی په خپل خپل ځای ډګرې وي شمروزی د غر سره اکبرے دا دل بر سرا آپ گل روز خان دا سر زر سرا بلکل خان دل برے پتل تندے راگلے ولی آغا معشوم دے چے اتختے دو سر رابشی سڑیا آغا خستانا بغیر رو ٹیم نکھری ہم دغا خواب سوچ دے چاگا بیگار اس تکور تنگ جرا گلے اوہو ضرورا تو خواست پریشانہ شوئے را بشی ماشوم خوند ہے تو کیا خوند کا نکاوز کا تا کم پا مونگا داسی چرگانوں پر لولو خوڑل جوس پا مونگا کاویز کو خواب دائی چی مونگا خپل دل برے رو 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 داگے نپس بیا خوراکس کا کوا آگا پورو مونگا یار ساران اسلام علیکم و علیکم اس کے لئے کٹ لاندے اس کا چلم سلام علیکم خان جی جو مخلاص مونگا دمین زلے پلار خوز بل بادر پلار رو کئی اس گرزی دوڑا رونا سروالی بروالی یار بنجاری پا گردے دو کم اخپیس تلی شوئے تو دے ظالی مارو چھو پتہ نہیں لگی غم دینے کے چی زی زی نو آوازو لبرازی اوہو ما خوا تا مخ کیوئے چالکا دا کلے دا شیطانہ نو ڈک تھے خار تلا شزان لنو کریو کا خدا گا دا مطلبو چی نو کریو مالا کور نرازی نو پوچ خور پسی دیرو گرزی دو سکوئے نو پنندہ پا مر پسیو کردو بس تا ہر وقت دا پی سورا خبری کو بس تو بل می دی خلایا چی خبری کوم نو بیانای دا خلی بواسیر دی نشتا چی خبری نکو نو بیانای گنگی دی نو پیو کدر نخلاسی کو یار مطلب می داده چی بس ماو تا پور تلار شو اموری تا پور سوکی چی دل برای چرت دی امون و توی چی مونگو نلی دو نو آگا با بیمر گم رشی بیا نرو را دا مور پا معاملہ که دا سرزنیم ولی چی دا آگه غریبی غم مانا نشی برداش کی دے تپویشا و دا مور جواب دے پویشا او دا جواب بطور کی او زل چیزو زم چلوڑ سا گنگا تا جوڑنے کی دل برے خلے مالک دے زی چیزو سرادا بنجاری کنا ڈاکٹران خوب از رنو پٹے ایک دی او تا الماس تو خواہ آغا شہزاد گئے چی پس رنو بات شہید گئے نبی اصلاح آغا برا گئے چی سمس رو پی خپا کی گی الماس روز بودا پس دیر خواہ پر کمو تا موز روین پا پڑک چھو دے او زمان دا خبگان در سرائی اس خیال نشتا لیوانے
تا دا پر خو ما خپل کور پریښی دی، بیا هم ته خفه یې. الماس دا ګلروز خان دی. زه دې ډېر ښه پېژنم، خو دا راته چې ته یې څنګه پېژنې؟ دی دی زما د لرې رشتې دار دی. ما همیش تا ته د دوستۍ لاس در وړاندې کړی دی دلبر خانه، خو افسوس چې تا زه ونه پېژندم. رښتیا خبره خو دا ده چې ستا اصلي دشمن ستا ورور اکبر دی، چې په ټول کلي کې ستا د مرګ خبر خور کړی دی، او هغه ستا په جایداد قبضه کول غواړي. د دې خبرې دا ثبوت دی. دا څه دي؟ دا ستا د سر پیشکې قیمت دی چې اکبري سلطانی طور کړی دی. اکبري سلطانی طور کړی؟ سلطانی دا خبره رښتیا ده؟ سلطانی د سړي سر په تینګړی الوځي، خو د خان دوست دی، د دوستۍ لحاظ مې نه وکړو. خو دا خبره ده، نو تر اوسه پورې خو ما ځکه د هغه مخې ته نه ورتلم چې هغه ما ورور ګڼلی، خو اوس هغه زما دشمن دی. دلبره، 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 دا ولې؟ دا سوال خو ما ته تاسو نه پکارو، خو تاسو نه به څوک څه ګیله وکړي. ظالمه، مونږ پسې کلي په کلي او کوڅه په کوڅه وګرځېدو، خو ستا رو پته ونه لګېده. اخر دا ته وې چېرته؟ زه مړ شوم، اوس ژوندی شوم. دا ته څرنګه خبرې کوې دلبره؟ خدای خیر کړي، په زوی مې سوی شو، دی خو جوړ لیونی شو. او زه لیونی شوم، د مېړني رور د لاسه وچا نه څوک په خوده نه ګرځي. دلبره، تا لاس مات شه، تا له ما سره دومره کتل. مورې، د نن ما سره ډېر زیاتې وکړو، د نن ما ته د مېړني رور کنځل وکړل. خو رښتیا شي مېړني رورې، دومره صبر خو به دې کړی وي چې د مشره خو وی کنه. مورې، ما خو د دې رور د خوشحالۍ دپاره په ځان باندې تکلیفونه تېر کړل چې د ده نه سړی جوړ شي، خو دا ده مونږ سره څه وکړل؟ اوس ته وایه مورې، مېړني رور داسې کوي؟ مېړني رور داسې وي مورې؟ نه، مېړني رور داسې نه، ولې چې ما خو داسې کړي نه دي. اوس کولو ته راغلی یم، نه خپل هر څیز حساب کتاب به درسره کوم، ولې چې په دې هر څه کې زه برابر شریکېږم. دلبره، ولې زما خبره در باندې بده ولګېده؟ څومره حق چې په دې کور کې د اکبر دی بچې، دومره ستا هم دی. څه چې دې خوښه یې یو یوسه. تکړه باندې والو دا دهم داسه ده په کار وا بچې بے ګنا چې ګناګار یا غزم په قسمت چې خوار زار یا غزم هغه زم چې د وخت په جرنګ د دلوي.
ذات پردی خپل وی چشمانو پیسہ کے
سلطانیہ زو پا ہر سیس کی دا نیمی صدارم دا نیمی چی اکبرائی دانا دول جاداد باندے قبضشی نو بیا بتن سواری دیپا تا سبی چرم نکیری صرف دا وقت انتظار Thank you.
ظالمانو قتل کړی دی بار ډېر سخت طوفان دی دا خبرې مه کوه تاجو زما خوړه لکه اسم د پاڼې غوندې رپېږي اکبره دا ولې ما ولې لګې بچې مورې دلبر رښتیا مې رڼی رور دی نن راپسې پټي ته راغلی وای ما سره جایداد دي مونږه نو ته راغلی اسې نه انکار کوې بچې ولې څه نه مورې خو هغه ته نن داسې خبرې نه وې په کار کمې چې ما ته وکړې هغه وایي ته زما مېرنۍ رورې خدا خبر هغه ماته کور هم کولی شو مورې تا هغه کور ته ولې نه راغستو هغه به اوس دې کور ته هېڅ چېرې هم نه راځي چې هغه دې کور ته نه راځي نو ته خو په دې کور کښې هم نه یې چې هغه دا کور د هغې نه دی دا کور به ستا یې نه وي اوس هغه دې کوره او څو پر دلبر ته دې نه راغستې چې دې کور ته بیا نه نشي کولی ولې دا خپل دی زما رشته دار دی او خو د وینې رشته نه ده زه خامخا خپل ژوند په خطره کښې اچول نه غواړم په بس خبرو وخت مه ځایه که ځوانه مریض ته د وینې ضرورت دی ما لا داسې دوکان نه دی لیدلی چې دوکاندار را پاسي خو د ګټ نه سودا وغواړي یو مریض ژوند ستا په وینه بچ کېږي او ته زه یې وتل غواړم نو بیا دلته د راړو بچې کوم سا چې به دې په ګرمه ځمکه وتا هغه به دې دلته په نرمه ګدی وځي مصیبت خدایه چې زما وینه هم ورته سمون وکړي کیسرا ورشه او د ښار په لوی چوک کښې د انسانیت په نوم دا اپیل وکړه چې یو مریض ستاسو د وینو په انتظار کښې د مرګ او د ژوند په کشمکش کښې مبتلا دی ډاکټر صاحب
تاسو زما وینه واخلئ. که زما وینه د ده په کار راشي نو دا به زما د ژوند یوه لویه خوشحالي وي. وینه ورکول د جنکونو د ځوانانو کار دی. ډاکټر صاحب تاسو زما وینه واخلئ. شاباس، ته څوک یې ځوانه؟ زه هر څوک چې یم ډاکټر صاحب، خو تاسو زما وینه واخلئ چې مریض بچ شي. راځه ځوانه، مریض ته د مینې نه د وینې ضرورت دی. زمان ده غریب دعا قبول کی، ته زمان دل بری زوی چک جوڑ کی، یا اللہ ته په ما ده خیر آزو. شي مراتي صاحب په دومره یاد وساته چې زه یو مېړنی ورور یم. که دلبر ته پته ولګېده چې وینه اکبر ورکړه نو ما به پرېږدي او واپس به لاړ شي. نه، داسې نه شي کېدی. ډاکټر صاحب، زه تاسو ډېره شکریا ادا کوم. شکریا خو دا سړی ادا کړه چا چې تا له وینه درکړه. څوک وو؟ د ګولینه سیوا نور څوک کېدی شي؟ ګولې، هغه زما ډېر ښه دوست دی. ته زما بچو ته خیر پېښ کړي. ته یو نوم بیغونه زما بچو کې بیا اتفاق راول. یا الله، یا الله. ته راغې او دلبر در راناستو؟ را به شي، اوس ښه دی. چې ښه دی نو ولې در سره راناستلو؟ ډاکټر ویل چې ورځ دوه دې نور پاتې شي نو بیا به بوزي. ته فکر مکوه، خیر دی. زه فکر نه کوم، زه فکر نه کوم. دلبر زما زوی نه دی؟ اوهو، ولې نه دی؟ خو اوس ډاکټر ویلي دي چې یو څو ورځې په هسپتال کې سار شي، چې زخمونه ټیک شي نو بیا به راشي. نو کله به راشي؟ یا خو دلته راواله، یا والا ما بوزه. بچیږي نه، زه به ژوندی پاتې نه شم. ډېره ښه ده، نو بیا به زه سهار وختي لاړ شم. زما بچی، چې خفه نه شي. ها بچی، پرون بیا څه وکړه؟ بولم مک خبرې تپوس نه کې بس دزا دزا ټولو خلکو په مخ کې ووالم وچ کوچا. خیر دی بچه، چې خپه نشې زه خو هم داسې یم. څوک هم تاجو لاله چې د دومره غمونه ته دي زه یوازې پرېږم. داسې وای تاجو، فاصلې هم چېرته غمونه کمولی شي، اوس به د ټولو غمونه یو ځای فیصله وشي. اوس به څه فیصله وشي لاله؟ مور خو ګولي د لاسه زرې زرې قبر ته ښکته شوه. اکبر او دلبر خپلو کې هغې د لاسه دشمنان شول. ټول جایداد جوارو او یاشو د سر زار کو ترالې لالا. او تا ډېر ناوخته کو، ډېر دې ناوخته کو لالا. په توره شپه کې به څه ناوخته شي خورې؟ ګولي خو به موږ باندې رڼا ورځ توره تیاره کړه. خو خیر، ته غم به کوه، نور به رانه جمدې نه ګرځي. وزه د لکه د سوري به هغه پسې ګرځم. لالا، زما زخمونه خو ټیک شول ګلروز خانه، خو چې کم زخمونه زما په زړه لګېدلي هغه به د اکبري په مرګ ښه کېږي. نه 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 نه، دلبر خانه لږه سړه خوره. اکبری کار څه دی؟ خو ستا مشر رور دی. میرا نه چا خپل کړی دی، نو دې فیصله خو زه نن وکړم.
اکبر کے لوگوں نے غیرت وی نو غب ما تا یواز پ یواز راشی تتے خبر بندوبست ما د پخوان کڑے نے سپن گل بوس اکبری سره لیدل هم کړی وی سپنگولا سے چل لے خیر خودے دلبر خان ویل سبخ پل بدل ضرور لم سبا سار با کس پٹی کستا انتظار کی اس کو دیتا خیر ہے آکو بے خیری دلبری تو آیا چی ما هم بمیر پلاسو کی میرا چولی دا کمی مور پہ چی تاس کلی دی دا آگے مور پہ ما ہمس کلی دی زرا اچھا ہوتا ہوا چی آوستا دیر بندی چاہے انتظار کری ظالم دمرا کو سو چکا چی کم روڑ پتا چر دا کل گزارنو کو آغا تارا سر پا زلیل کو کم مور چی تلا کا سکونا زیاد پا لئے کہ آغا اس تارا سر دشمنان لو طالب پر کٹی والی کے مرے خفا کر اسرات دا دی آسنا علاوہ کہ آغا میرا نیوے لو طالب وینا ور کر وینا خو ما تو گولی را کری وا گولی نا اکبری در کری وا ما دا تا دروغ ویلیو دا ستا والیو کر ما دا دی حسا گولی سر سودا کری وا اس دا سودا سما پا مینہ بدل شو تبلا ستا پا غا مینہ اور لگو نکم پا بدل کے تا سما دا مورا دا رور مینہ مانا دیشتا فوال سے گلے رہے دنیا نو باتم بیا ہوتا سا گورا لگا سر خورا دل برا تیو واد ایس نشے گولے گلی نن ستا سد دوال جنگو را پروگرام جو کرے دے یہ رخا موقع دا خونندش پی شراب ہو نسکے سخورے تلارشا تاو گٹلا Thank you.
ما خپل فرض پوره کړو. خبرې دومره تکړه نو وړاندې شه. سو شکه میندې هم کلی دي خو هم د یوې موس کلی دي که نه؟ قسم مې دې د مور په هغه مینه وي چې نن ته خو ته ستا دا یو ملګری نه هم نشي بچ کېدی.
ತ್ರೋಡಿ ರಾಜು ತರುಸ ಕೊರೆ ತಾಸ ರಜಮ ಮಾನತೋ ಬಸ್ ಜಖಪಲಿ ಜತ್ ಸ್ತಾಸ ಜೋಲ್ಯಾತೆ ತರುಲ ಜತ್ ನಸಿಬ ಶರಚಿ ಚಿರ ಸಲ ಪಾರ ಅಮ್ಮಾ ತಾತ ಜೋಲ್ಯಾ ಅಳೋಲಾ ಒಮಾ ಕರ್ತಾ ಬಖಪಲೋ ಕೋ ಬಸೆ ಜಲ್ಮಿಯಾ ಜೆ ತಕ್ತೀದೋ ಕೋಶಿಶ ನಕೆ ತರ ಪುಲಿಸ್ ಗೇರೆ ಕೆ ಲಾಲಾ ಇನ್ಸ್ಪೆಕ್ಟರ್ ಸಾಹೇಬ್ ಮಾ ಪಲ್ ಫರ್ಸ್ ಪೂರ ಕಳು ಔರ್ ತಾಸು ಪಲ್ ಫರ್ಸ್ ಪೂರ ಕೆ ಲಾಲಾ ಗೋರಿ ಸರ್ ದಹಾ ಮಫ್ರೂ ದೇ ಬಚಾ ಚೆದ ಗುಲಿ ನಾ ಮರಂಗ್ನೆ ಲಾವಾ ದುಕ್ಕಿ ಸುನೆ ನೂರುಂ ದಿ ಸ್ತಾನಿ ಇನ್ಸ್ಪೆಕ್ಟರ್ ಸಾಹೇಬ್ ಅವಲ್ ಬಾ ತಾ ಖಲ್ಕು ಶಂ ರೋಜೆ ವೇ ಬ್ಯಾ ಮೇರಾ ನೇ ರೋಡ್ ಶುಂ ಬ್ಯಾ ಮಫ್ರೂ ಶುಂ ಔರ್ ಉಸ್ ਉਸ ਚਿੱਤਾ ਸਖਪਲੇ ਜਬੇ ਕਿ ਰਤਾ ਹਰ ਸੋ ਹੈ ਸ਼ਮਰੋਜ਼ਾ ਜ਼ਡੇਰ ਅਫਸੋਸ ਕੁਮਾ ਜੇ ਪੁਲਿਸ ਤਾ ਜਮਾ ਦਾ ਕੋਰ ਬਿਆਈ ਉਹ ਖੈਰ ਦ ਕਾਨੂੰਨ ਸਰ ਨਾ ਕਰਵਾਲ ਸਖ ਖਬਰ ਨਾ ਦਾ ਉਹ ਪਜ਼ਵਾਨਾ ਨੂੰ ਬਾਨੀ ਖੁਦਾ ਸੇ ਵਖ ਜ਼ੀਰਾ ਜੀ ਇਸ ਫਿਕਰ ਮਕਾ ਦਖਦੇ ਫਾਮ ਅਲੇ ਕਦੇ ਕਿਜੂ ਮੋਰੇ ਮਾਮਾ ਕਮਾ ਮਸਤਾਜ ਰੋੜੀ ਹੈ ਜ਼ਾਕਰ ਦੇ ਮੋਰੇ شکر بنجاری خوب جوٹی خوب چلتا راضی خوب چلتا راضی ظالمانو تاسو خلاړی او زمو پوچا پرې خوب خوب چلتا راضی په مامر سره پوځي ظالمانو کله خو زم نو مخ راشي اخر بنجاری ما بنجاری څه کدو کرے نه خونه نه خوشکسمت بچے چلائی